یو کس ماته میسج وکړو ډېر زیات پریشان او د جړا والا ایموجیانې پکې رالیږلې جړلې او ډېر د غم او د درد اظهار یې وکړو. زموږ ډېر قریبي ملګری و. ما ته ویل مولانا صاحب زما ځای ته راشه، زه دې مکمل علاج کومه. زما دا خبر لږ په توجه سره واورئ. مولانا صاحب ټول علاج دې زه کوم، څومره خرچه چې دا زه برداشت کوم. نو زه هم داسې حیران پاتې شوم. ما ویل چې څه قصه څه حساب کتاب دی. نو ما ته یو پوسټ راولې و هغه. نو په هغه پوسټ کې څه داسې رقم لیکل کړي وو چې یاره جمال حسین روغاني چې کوم دی دا د 4 میاشتو نه د دماغي توازن د خراب شوی دی او دماغ خراب دی، دماغ کار نه کوي. نو هغه چې ما وکتو ما ته مې حیرت وشو. زم ډېر په شش و پنج کې ولوېدم چې خدایا زما دماغ خو ټیک دی، ما خو روټۍ وخوړه، زه خو د جومات نه رالم، ما خو منځ وکړو، زه خو ټیک ټاک یم. نو ما بیا په دې باندې سوچ وکړو چې دا څه حساب کتاب دی، څه قصه پیسه ده. نو مطلب دا دی چې ته کله د چا د مرضۍ خلاف کار وکړې، د چا د مرضۍ خلاف پوسټینګ وکړې، د چا د مرضۍ خلاف ویډیو وکړې، نو ته لیونی یې، تا دماغي توازن خراب دی. او که ته چرې د چا په مرضۍ باندې چلیږي، یو سړی تا ته وایي چې دا به کې او دا به نه کې، مطلب ستا د ژوند اختیارات دا ته بل سړي له په لاس کې ورکړي چې یاره دا زما ژوند دی او زه به یې ستا په تبه تېروم. نو بیا ته مسلمانه مې، بیا ته ټیکه مې، بیا ستا دماغ هم خراب نه دی، ستا دماغ ټیک ټاک دی، ته لیونی هم نه یې. بیا څه ډېر ملګري داسې وو چې هغه پکې دا هم لیکلي وو چې یاره د دې د علمای دیوبند سره هم څه تعلق نشته دی. عجیبه خبره. اول خو زه دا وایم چې زه یو ادنا او کمزوری انسان یم. زه قطعا دا نه غواړم چې ځان ته داسې نسبت وکړم چې زه مطلب عالم یم، زه پوهه یم. زه قطعا دغه نسبت ځان ته نه کوم. زه یو کمزوری انسان یم، زما سټیپ غلط هم کیدی شي، زما سوچ غلط هم کیدی شي، خو د دې معنا دا نه ده چې زما سوچ غلط شو، زما اقدام غلط شو، زما یو کار غلط شو، نو د هغې معنا دا نه شو چې زه لیونی یم. د هغې معنا دا شو چې ته ما ولټوه، ته ما وګوره، ته ما ایکسپلور کا، ته ما واوره، ته ما نه پوښتنه وکړه، ته ما کېنوه، ته زما خبرې د زړه په غوږونو واوره. نو بیا هله وایه چې ته مسلمان یې او ته د دین نه بهر یې، بیا دا خبرې اترې هله کوه. خو که داسې نه وي نو داسې حق چاله نشته دی. او دا دیوبند او دا جمعیت او دا څه پرایمري سکول نه دی او نه ته په دغه کې څه ټیچر یې چې څوک غواړي هغه پکې داخلي او څوک غواړي هغه به ترې خارجي. رجسټر یې ستا په لاس کې دی. یاره بس جمال حسین 10 ورځې ویډیو نه ده کړې د جمعیت نه خارج. جمال حسین د مطلب د جمعیت د ویډیو نه آوټ ویډیو کړې ده، دا د جمعیت نه خارج. زما په خبرو به آی تھنک هغه خلک پوهیږي چې عقل لري، هغه پوهانی او د هغو مطلب مایند داسې چې هغه داسې څه مطلب محدود مایند نه لري، هغه یو وسیع النظري او وسیع ذهن لري او وسیع سوچ لري. زما په خبرو به هغه خلک پوهیږي. نو زه د چا په نظر کې لیونی، د چا په نظر کې صحیح. الله په امان.